rien, on va quitter cette idée. Arrêtez. خلي له سر چکر تر اوته چکر درو ته جمال نه نه خواله گی ها ډیر وسره ډیر کله مو سره دا دا موږ کله دې دې دا جمال غلې لنګونه دي لا ټول دا ځنګل دی وړو ژوند ته کې ورسره پټه ځنګل دی.